جی گرانو کتن کو زیم شیرین زادہ او تاسو گورے ما سر زما پروگرام او زما سر زما خوگ ملمو خوگ دوست پرویز خان د سعودی عرب نه راغله دین زدا غسر او بمرګرتیا کی چې کم دی راغله مو او غ باندې د کلام او د دی ور سیل کوم نو پرویز خان تاسو ته په خیر را لیو مو السلام علیکم وعلیکم السلام روم شیرین زادہ دی پرویز خان څنګه ته خی خی ما برابر يم دا وو تاسو دی دا باندې ته باندې سپرات دی دا وری ګ الله رحمت ته رو الله رحمت ته دا الله دې او کی دا اللہ رحمت شی او رحمت ملک مطلب دا آباد شی خوش تاریخ ختم شی نو پرویز خان سوال غوار خپل ملګرو ته چې کوم په سعودي عرب کې دي او تا نه بوي چې تا سیل لته لوي تا سوال دي ز خپل ملګرو دا یو مسافر خاص مسافر رونه دا چې لکه ستاسو په نصیب کې او تاسو را لای او اوس موسم به موسم تر را لای کو بیا را لای کو بیا را لای او کوم دا موسم تاسو په نصیب کې شو خو به خو یې وکي او لکه راشه کلام ته یمن جبیتا یادی مول گزار تھا کم زے تاس آسانی اگے تر دین پار نہ نہ کتا سو کلام ترا شی ٹھیک تا او جس تا سو کم زے پنسی کی شیل ترا شی ال ترا شی او کلام یا پنسی کو کلام ترا شی ڈی خولے دے او نن منڈی خولے مزالو او شیرین زادہ روڈ سرا ڈی خو روڈ سرا امنگ مو بدی لائک ویڈیو را تا امنگ بل دو پٹی وی من خلم کی رو رو آ وا کی رو رو خلا کم دسی تک دسی مقابلہ کم دا اللہ پاک نمنگ بے سوچ کو اگر اللہ نے سوال کو اگر اشیا شو بھی خوب بند کو اس ماتے خوب بند کی خبر کاری ٹھیک ٹھیک سونا سے زمون کرونا مسافر دی سعودی عرب کی پ دبئی کی پ ہر جگہ کی چھ دی پ انگلینڈ کی امریکہ کی ٹول تا منگ دا ڈالے کو دا واوری او دا کل کل نظارے او دا زبد دا مخبل دا تو خیم تا ون او تو خیم سون دا اسمان دا واوری را وری کی په کوم طریقه دا مالوچانو په شکل کې روان دي او ډیر بهترین منظر ده زمونږ په ګاډي کته سو ګورې دې مطلب ټول سپین شوی ده او مطلب دا دی واور خبر برابر روان ده او خه مونږ یې جاي کو او ما تاسو په ګورې نو پرلس خر خو نه ځان دا واور شیندې او زه نه شیندم نو بابا زما غوډه خوان کوي اورګه یا ما نه غلطو شو پلیز زبام نور نه شیندم نه شیندې او لم په ګاډي او مانو کنه گاڑی تو خوجو او زبا مخ کی دار چھ نور خول خول نظارے استاد ملگرو تو خوی او اللہ دی نم نصیب کی ولم دا مرگر مسافر رونا چھ دی رورا تا سو دین ما زوالی او من دا ور یواز خپل شوق د پار نیو رغل من وی چھ من لاڑ شو مشین زیادہ رور او دلم پڑے او ارمانو من وی چھ من لاڑ شو لک دی خپل مسافر رونا تو خوی او دس موسم دی ہر چا خوی نصیب کی لک دا وسنے چھ دی زل تل شو دا اللہ فامان آمین سبحان اللہ یخنی لیا برابر اگر چھتری دوڑنے لگا بیان والم پکیا